اوس ویرا ته پیزونه به غیرت د لاغان باکواس کمنټونه هم وکي دا کم خلک را ته باکواس کمنټونه کوي چې کم خلک دا غوري چې را د ما بچای یا د ما چې دای کنا کشر رور د دا شانتی د کوکو سلیم اجرا او دا شانتی د واجد کوکو اجرا غوندې شي اغه خلکو او دا کم کورنه چې دوی که په فخر را کوي و به غیراتو دا پاتار څه چې دای چې شي نه شو انسان نه زناور نه شي دا چیرته دی دا شوم دی د اوسیا به غیراته غوندې سړی نه شوي مړه ای دا خو هیڅ پته نه لګي یار. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. زه یم جنید افریدی د ستاسو خوږ ورور او امید لرم چې ټول ملګري به روغ او جوړ د ژوند په مزو کې به وي. ملګرو تاسو له خپه ته وه چې اول کوکو سلیم اجړه وو چې هغه نه سمېدو چمجای وو پکې او سر نه چېدو سره چمجای وو پکې اوس چې دی که نه ورو ته ورو د ده چې کومې نخرې کوي د اجړاګانو که نه نو هغه ته دا کم دی مونږ کشر کول دی هغه ته زده کوي اوس پسې واجد کوکو راووتو واجد کوکو چې دی که نه همدغه شانتې شرمول کوي لکه ډېر فحاش ټایپ ویډیوګانې جوړوي او د دغه شانتې د کوکو سلیم اجرا نه سلسله روانه ده دغسې به یې دغه واجد کوکو دی دغه اجرا یې دغه دښتې زده کړه دغه شانتې سلسله وي روانه یي نو چې وشي سبا بل سبا به ټول خلک اجراګان شوي وي بیا به یې څه کوو ای دغه ټولو چې دی که نه مین بنیاد کوکو سلیم اجرا دی هغه واجد کوکو هم خپل نازونه اداګانې هغه کوي که نه لکه ډېر په خراب هغه کې سټایل کې ویډیوګانې جوړوي ډېرې غلط یې په دا نه پوهېږي چېره زه دغه ویډیو جوړوم ټکټاک کې یوټیوب کې یا فیسبوک کې دغه فیسبوک دغه ټکټاک دغه یوټیوب نن سبا مونږ دا نه ګورو چې ماشومونه د هر چا ته موبایل ورکړی دی پلارانو په دا نه پوهېږو چې یاره دغه ګورم بل وړوکی ماشوم دی ما ورور دی دغه شانتې لکه مسلمان مسلمانانو سره خپله کې چې دی که نه ورونه دي دغه شانتې ما بل مسلمان ورور دی یا بل دغه شانتې ورکوټی ماشوم دی هغه ما دغه ویډیوګانې ګوري په هغه باندې غلط اثر پرېوځي د دې بیا څوک زما ور دی په دغه ټوله ګناه کې زه ایسارېږم نو دغه سوچ د مونږ سره نشته صرف لګی وي د اجراګانو غوندې دومره پیچار کوي را پرې ایښې وي وروره او بس دغه وروره کار یې شروع کړی وي نور څه ویره نه زده ما صرف دغه ویره زده چې په وختانو کې داسې وکړي د خدای ظالمانو بې غیرتو تاسو دغه سوچ نه کوو چې وګوره زه دا کار کوم د زه ښه کوم که بد کوم او به فخر سره یې کوي بې غیرتو په ځان خو فخر مه کوه که نه چې غلط کار کوې خو وایه چې غلط کار کوم ارام دې ته مانی کړي نو ته څه لپې فخر کوې بې غیرته بچیه اوس وی راته پیزونه بې غیرته دلاګان باکواس کمنټونه هم وکړي دا کم خلک را ته باکواس کمنټونه کوي چې کم خلک دا غوري چې یاره د ما بچای یا د ما چې دی که نه کشر رور دغه شانتې د کوکو سلیم اجړه او دغه شانتې د واجد کوکو اجړه غوندې شي اغه خلکو او دا کم کورنه چې دوی که په فخر سره کوي و بې غیراتو دا پاته نشته چې دی چې شي نه شوي انسان نه زناور نه شوي دا چیرته دی دغه شانتې د اوسیا بې غیراته غوندې سړی نه شوي مړه ای دا خو هیڅ پته نه لګي یار دا هغه شان داسې نازونه و اداګانې وي کوي چې بس بالکل سیم ټو سیم اجړه داسې کول ګوره نه دي په کار لږ سوچ په ګریوان کې په کار دی ټول عمر مې دا چغې والی چې یاره ما کوو غلط کارونه ما کوو نه ترې جوړېږي څه خو خدای خبر شه چې تاسو ته یې څه جوړوو په دغو نازونو اداګانو باندې او په دغه شانتې حرکتونو باندې که تاسو ته څه انعام مېلاویږي نو ما له ویه یو چېره وایم چې خیر دی یو انعام خو یې لپې مېلاویږي
زن به غیرت هم که پا کامنت که به تماشا نمو لیکی در طول نه غیرت هم دامنه به غیرت هم